السلام علیکم دوستو کی حال خیرات سے اور ٹھیک ٹھاک میں سردار بات کر رہا ہوں آج 20 اگست ہے اتوار کا دن ہے 2023 یہ چکور ہم نے ایک بھائی کو دیا ہے خالد ہمدرد افغانستان جلال آباد میں رہتا ہے تو یہ انشاءاللہ جلال آباد جائے گا یہ چکور فرسٹ کلاس مسکتی ہے ماشاءاللہ فل سائز میں اور اچھی جوڑ بھی اچھی پاؤ نول مطلب کوئی چیز میں کمی نہیں ہے بہت موٹا چکور ہے بہت خوبصورت چکور ہے ماشاءاللہ دوستانو زا سردار ما نن شل تاریخ دا یک شنبه یا د اتوار ورځ ده دا تمی میاشتې 2023 کال دا مې یو ملګری دوست ور کړی دی چې خالد همدرد نومېږي جلال آباد کې اوسېږي افغانستان جلال آباد دا به انشاءالله نن جلال آباد ته ځي که دا ملګری په کار وي هغه بالکل میسیج راته کولی شي انشاءالله هر ځای چې درستومه به خیر ماشاءالله ډېر ښایسته زرک دی ډېر ښه جوړ دی ډېر ښه پشای ده په ډبلوالې په جګواله پارشه کې ماشاءالله ویل نسته اوس به داسې لږ خلاصم کړم بل زرک به ورته راولم چې څه کوي ماشاءالله ډېر ښایسته زرک دی خالد خانه دا زرک دی ویل نسته کې ډېر زبردست غټ ښایسته ډبل مطلب په یو شي کې ویل نسته ماشاءالله دا هغه په مقابله کې دا بل هم په قفس کې دی دا واغه فرق خاص نه لري یو رقم دی چې سره ګډه کې سړی بیا پېچان نشي کولی نه پېژنده کېږي مطلب